دا خو طالبانو د رحلماني خبره ده، خو د دې دردمن ملا یوه خبر درته کوم طالبانو، خو لږ په غور واورئ. کاش کې طالبانو علما د دغه سړي پل تعقیب کړی وای، کاش کې اسلامي امت طالبانو د دغه دردمن ملا خبرې اورېدلې وای، نن به اسلامي امت د دغه حال سره مخ نه و. یا ایها الذین آمنوا، ای کسانو چې ایمان مو راوړئ، لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل، تاسې مه خورئ مالونه یو د بل په خپل مابین کې په باطله طریقه باندې، الا ان تکون تجاره، مگر تاسې تجارت وکئ، داسې تجارت عن تراض منکم چې یو تر بله په دې تجارت کې سره راضي یئ. ولا تقتلوا انفسکم، دی وایي چې دا ولا تقتلوا انفسکم دلته تجارت سره ذکر سوی، تاسې فکر د که نه مفسرینو خبره د تجارت ته تیمم دلته څه کار لري، تیمم سره دا څه ربط لري. ولا تقتلوا انفسکم، ای مسلمانانو تجارت مه پرېږدئ، تجارت پرېښودل د خپلو ځانونو وزل دي. خبر درته کوم ان الله کان بکم رحیما، الله په تاسې مهربانه ده. مونږ افغانانو کې یو فکر خپور ده، هره ورځ په ادیره کې چې مړی سوی وي، بس سهار مولا غوږ نیولی وي چې غټه تیاره چپه ده که وړه تیاره، هره ورځ خاته ور روان ده. دا عیب نه ده چې ورته ووایي وي دا وابیان دي چې نه یې مني، اما که د تجارت خبره ورته وکړي چې تجارت وکړه، بیا دی وایي چې کوم مولا تجارت ته ورسي وایي دا علم وهه، علم ازار وهه، تجارت ته ځي او هره ورځ چې ادیرې ته رواني، پیسو ته یې سترګې مړې نیولي وي، هېڅ هم نه وي پې باندې، اما تجارت چې ورته وایي بیا وایي. څومره سپک فکر د طالبانو تاسې. اوس د طنطاوي خبره واورئ رحمه الله. دی وایي علامه طنطاوي وایي یو ورځ کله چې سوریه د فرانسویانو د احتلال او د استعمار لاندې وله، وي د ما یو ملګري و د حلب نه راغلی و، حلب و شهبا د حلب نه راغلی و مصر ته، وي ما سره مجلس کو طنطاوي وي بیا ده راته ویلي دا د ما ملګری چې ووایي دا په سوریه کې وایي یو له لوی علماو مشرانو د دې وطن نه و. یو ورځ د فرانسې یو دا د کوم لوی د ځواک قمندان زه وغوښتلم، وایي ما ته ویلې چې دلته راسه، وي چې ورغلم وی راته ویلې چې دا خلک ولې له موږ فرانسویانو سره جنګ کوي، موږ خو د دې دپاره راغلي یو چې تاسې ښه متمدن کو، پیسې درکو، هر څه درکو، ولې موږ سره جنګ کوئ. وایي د ملګري مې راته ویلې چې ما ورته ویلې چې دا ځکه کوم امت چې د بل چا په اوږو باندې بار سي، هغه امت کې هغه صفت غریزي چې الله پیدا کړی چې باید خپل هغه کار وکړي، خو په هغه کې چې دی په بل باندې بار سي هغه مړ کېږي، هغه غریزي صفت پکې مړ کېږي. وایي ما ورته ویلې چې اوس ګوره غوا څه د غوا کورنۍ مالونه، دوی کې یو غریزي صفت دا ده چې خپله به اوبو ته ځي، خپله به وښو ته ځي، که نه چې صحرا کې مال وي، په دشته کې هوسۍ وي، غواګانې وي، هغوی اوبو ته څنګه کوي؟ خپله ځي، خو چې چا ته یې راوړې، کور ته یې راولې، نو هلته به دوی کې دا غریزي صفت مړ سي، ځکه اوبه کولې په چا سول؟ په کور والا چښتن باندې سول، نو دا څوک وګرځېده؟ ډېر وخت چې ووته دا غریزي صفت پکې مړ سو، دا غریزي صفت پکې مړ سو، نو الله عز وجل دغه امت نه هغه نعمت چې ورباندې کړي و هغه نعمتونه الله پې دروي. وایي ما ورته ویلې چې تاسې فرانسویان خو دلته راغلي یئ چې د موږ وطن راته څوک کوي، وایي را آباد کوي، خو تاسې راته آبادوئ. د سوریې او د حلب مسلمانان به نو د تاسې په اوږو باندې بار سي، نو چې تاسې په اوږو بار سو، په دوی کې الله پاک دا همت کې ښودلی که نه چې خپله ځان ته کار وکړي. نو خو تاسې که فکر وکړئ یو موټر چې ډېر وخت ودرېږي، طالبانو خصوصا چې زرې موټر وي هغې پلجېږي، جمپینونه یې طالبانو شلیږي، نو کوم انسانانو کوم امت چې د بل چا په اوږو بار سي، د دوی خپله څوک شلیږي، هغه غریزي صفات چې هغه الله په دوی باندې نعمتونه کړي دي هغه شلیږي. نن اسلامي امت کې د صنعت او د تجارت او د ابتکار فکر شل ده که نه ده شل؟ نن طالبانو وسلې ته ضرورت سته که نسته ده؟ جواب غواړم سته. چې وسلې ته ضرورت سته ده، دغه غریزي صفت انسانانو کې الله پیدا کړی چې وسله جوړه کړي، خو اسلامي امت نه تنها افغانان، ټول اسلامي امت دا غریزي صفت په ځان کې مړ کړی ده. څنګه یې مړ کړی ده؟ وسله یې کافرانو ته ور پرېښودلې،
کلشینکوف به روسان جوړوي، امپور به امریکایان جوړوي، M16 به جرمنان جوړوي، مرمۍ به یې هغوی راوړي، مونږ به څه کوو؟ مونږ به یوه زیړه بوشکه کې مو دومره ایله غریزي صفات را پیدا سوی ده، نور ټول مړ ده، هېڅ شی مو نسته ده. رښتیا ووایي چې مونږ الله په کوم صفت پیدا کړي یو، هغه صفتونه او هغه وشلونه مو شل سوي دي که نه؟ نن طالبانو الله چې په مونږ کوم نعمتونه کول لیظهره علی الدین کله، هغه نن الله هغه نعمت له مونږ نه اخیستی که یې نه ده اخیستلی؟ ځکه مونږ ځان سره ظلم کړی، هغه ظلم دا ده چې د بل په اوږو باندې مو ځانونه بار کړي. راځئ موږ امت مسلمه هغه غریزي صفات چې په ټول امت د انسانیه کې الله پیدا کړي چې کافران په استعداد راولي، موږ یې نسو راوستلی. چې رایې ولو نو ته ورته ګوره چې موږ کوم اهدافو ته رسیږو. وایي دا خبر مې چې ورته وکړله، ویلې دا دې چېرته لیدلي د کوم کتاب کې؟ وي ما ورته ویلي و کتاب کې پلانکي عالم او پلانکي کتاب نهضة الامة وحیاتها، په دې کتاب کې د پلانکي عالم کتاب کې وي دا مسئله لیدلې وي. فرانسوی ډېر حیرانه سو، څومره ښه خبر ده طالبان. دلته امریکایان راغلي ول، طالبانو خلکو ویلي ولې تاسې له وطن نه سړی موږ ته څوک جوړوي؟ د عاقل سړي پرېږده، جهاد پرېږده، د اسلام تقاضا پرېږده، د انسانیت په تقاضا سره خبره کوم. انسان الله داسې پیدا کړی چې د انسان کې کوم غریزي صفات دي هغه باید راژوندي سي، شل نه سي. دی چې په بل باندې بار کې څنګه کیږي؟ دا شلیږي. او چې انسان په بل بار سي هغه انسان د انسانانو بدې سیږي. دا که نه تا سره په کوټه کې چې کوم طالب پیشلمي ته شی تیاروي هغه په ټولو ډېر ګران وي، ټول چې پروت وي که نه همداسې پیاله هم خولې ته ورته رانږدې کړي د ټولو بدې سیږي. او هغه سپک سړی هم ده، بې غیرته سړی هم دا ده چې خپل غریزي صفات یې په ځان کې مړه کړي دي. دا که نه طالبانو د جهاد په سنګر کې به چې کوم مجاهد ټولو ملګرو ته ډوډۍ تیاروله، ټول کارونه به یې کول، په ټولو به ګران و که نه؟ هغه څوک چې په بل باندې بار سي هغه د ټولو بیا بدې سیږي، بدې سیږي که نه بدې سیږي. او الله عز وجل هغه انسانان چې هغه خپل غریزي صفات نه پرېږدي چې مړه سي، باید خپل غریزي صفات څوک سي؟ راژوندي سي. پرون موږ تاسې ابن خلدون په مقدمه کې طالبانو وویلې، کوم فکر ته پام و چې اذهب انت وربک فقاتلا، تا او رب دې ورسئ جنګ وکئ، انا هاهنا قاعدون، موږ دلته ناست یو. درته نه، دا صفت باندې الله پیدا کړی ته یې، دا استعداد په تا کې سته، ورسه مقابلې ته که نه؟ ته راجیګ سه، ته ورسه، دا خپله غریزه دې مه مړه کوه چې په حرکت باندې سي. الله دومره عجیب ذات ده، کله چې انسان اراده وکړي هغه انسان الله د انسانانو اراده څنګه نه کوي؟ دا اوس که 10 نفره 20 نفره په دې فکر پیدا سي چې موږ په افغانستان کې د ټولې دنیا د پرمختللې ډرون تیاري وسله برابرولی سو، په رب العالمین درته قسم کوم چې دا حرکت الله نه ناکاموي. ناکاموي دا تړون الله پاک سلطنت و بادشاهي ته رسوي. که دا تړون الله ناکام کړي چې هر څه راته وایي خپل هدف ته به رسیږي، او امت مسلمه ته بیا څوک نصیب کیږي؟ قدرت. اوس طالبانو تاسې غوږ ورته ونیسئ. دی څه وایي؟ تنطاوي وایي، دلته ملیان وایي چې ولا تقتلوا انفسکم، وایي خبره د تجارت ته دی وایي ولا تقتلوا انفسکم. او رښتیا وایي طالبانو تاسې غوږ ورته ونیسئ. الا ان تكون تجارتا، مگر چې وي تجارت عن تراض منکم، تجارت باید وکئ په رضا. ولا تقتلوا انفسکم، خپل ځانونه مه مړه کوئ، معنا تجارت مه پرېږدئ. کله مو چې تجارت پرېښود بیا تاسې مړه کېږئ، وزل کېږئ، ذلیل کېږئ. ان الله کان بکم رحیما. دی څه وایي طالبانو؟ دی وایي طالبانو کله چې غربي دنیا څه د اروپا او امریکا، دوی چې کله صنعت جوړ کړ، شیان یې جوړ کړل، د نن 100-200 کاله مخکې طالبانو د اختراعات شروع کړل. دا اختراعات طالبانو غربي دنیا ته راوړل. تاسې طالبانو د دې خبرې ته خیر ته غوږ ونیسئ. که خوند یې در نه که بیا د الله په خاطر زه نه خوابدی کېږم، که خوند یې در که بیا دا مه وایئ چې د قرآن تفسیر روح المانی ټول خلاص کړی. د قرآن داسې کتاب ده چې د قرآن معانی تر ورځ د قیامته پورې نه ختمیږي. قرآن داسې کتاب ده. بیا مه وایئ چې نوي جدید و عصري خبرو ته ضرورت نسته، دغه مولا ویلې او دغه مولا ویلې. خاورې دې په دې مولا واوړي چې قرآن د یوې زماني کتاب بولي. ته ورته غوږ ونیسه. اوس ولې برطانویانو د غربي دنیا نه چې موږ نه شپه ورځ بدله ده، نن په شرقي دنیا کې څوک ده؟ غربي دنیا کې نن څوک ده؟ اوس شپه دومره لري د غربي دنیا نه. څنګه راغلل؟ انګلیسي استعمار په هند وچه باندې ټوله باندې استعمار وکړه. ولې راغلل؟ خیر ده د ولې خو علمي پوښتنه وکئ که نه. ولې برطانویان یې وړه جزیره وله له کوم ځای نه راغله؟ د بریتانیا نه راغله، له غرب نه. چېرته راورسېده؟ هند ته راغله طالبانو. ټول هند یې مستعمره کړ. هغه وخت کې هند، پاکستان، بنګلادیش،
هند او افغانستان دا د هند سلطه وله دا حکومت ولې ونړېده چې له غجې نه دوی دلته راغلل د څه په واسطه راغلل ولې په هند کې ملګري پیدا کړل انګلیسي استعمار په هند کې ولې ملګري پیدا کړل کله چې طالبانو امریکایان یا غربي نړۍ چې هند ته راتلل د هند استعمار ته بیخي له غربي دنیا نه شرقي دنیا ته راغلل وړه جزیره ډېره وړه جزیره دومره لوی هند ته راغلل هند ټول مستعمره که ولې علامه طنطاوي راز وایي وی دا داسې چل وي طالبانو چې غربي نړۍ راجیګه سوله په تجارت کې پرمختګ وکړي دی وایي طالبانو وی د ټولو کامیابیو راز په تجارت کې ده که ته جنگ په مخ باندې بیایې چې تجارت یې په مخ نه تللی جنگ نسې کولی تاسې خدا یاد ساتئ که نه جنگ چې کېږي په چا کېږي چې تجارت و پیسې به لري چې اوس جنگ دوام پیدا کړي چې شاته پسې پیسې ونه لري کېږي جنگ په چا کېږي په تجارت باندې کېږي نو هغوی راجیګ سول طالبانو تجارتونه یې وکړل دا تجارت یې عین چا ته راوړ عین هند ته راوړ هند ته یې راوړل په هند کې شرکتونه خلاص کړل چې شرکتونه خلاص کړل د تجارت په واسطه باندې طالبانو انسانان خپل کړل خلک دې ته خاضع سول خلکو دې ته غاړه کېښوده چې برطانیا ډېره یو لوی ځواک ده که تجارت کې ډېر په مخ باندې تللی ده دومره نادر صنعتونه جوړوي د ریل ګاډي پټلۍ له هند ته طالبانو انګلیسانو راوړله هغه یې دلته راورسوله نو چې کله دا تجارت په هند کې سو د شرکتونو په واسطه باندې څوک سو ملګري پیدا کړل چې ملګري پیدا کړل انګلیسي استعمار له هند نه را روان سو طالبانو چا ته یې ځان راورساو له برطانیا نه هند ته ځان راورسو هند یې تسخیر که خو دا تسخیر یې د چا په واسطه باندې وکړه د شرکتونو د تجارتونو په واسطه باندې وکړه دی وایي دا غاندي نه و دا ګاندۍ د هند یوه واکمنه تېره سوې طالبانو ډېره هوښیاره ښځه تېره سوې نو ده وایي داسې چل وکړه چې د ټولې غربي نړۍ تجارتونه په چا کې بند کړل په هند کې چې تجارت یې بند کړ نو د هغې قوت ختم سو د غربي نړۍ اعلان یې وکړ چې دلته په هر څه شي کې موږ د چا تجارت نه غواړو د غربي نړۍ مسلمانان نه ول طالبانو کافر ول خو د عقل په تقاضا باندې هلته چې انګلیسانو هند مستعمره کړي دا نه چې مسلمانانو ټول هند کفر اسلام ټول مستعمره و غاندي په دې فکر وکړ چې د استعمار نه چې موږ خلاصېدی سو څنګه خلاصېدلی سو چې تجارت یې وربند کړو کله چې تجارت وربند کړ د چا تجارت نو طالبانو له استعمار نه هم څوک خلاص ول دی وایي علامه طنطاوي وایي څومره ښه خبر کوي طالبانو دی وایي وأنهم قوم لا يعلمون منه إلا قليل ولذلك أراد الغاندي أن يلتمس الخروج عن الخطر بالتحريم المنسوجات الأفرنجية وقد نجح نجاحا عظيم فهل يعلم المسلمون أن خراب دولهم إنما جاء لجهلهم علوم التجارة وینن په دې پوهېږي اسلامي کله چې ګاندۍ دا کار وکړه کامیاب هم سوله وایي اسلامي امت پوهېږي که نه پوهېږي ان خراب دولهم د دوی د دولو خرابواله انما جاء لجهلهم علوم التجاره نن اسلامي امت تجارت په علومو نه پوهېږي وانهم قوم لا يعلمون منها الا قليل التجاره تسبق الحرب تجارت چې برابر جنگ مخ ته بیایي چې پیسې نه لري نو بوشتې نه وروسته ترقي کولی سي خدای په خاطر طالبانو زه لیونی نه یم طالبانو تاسې لیوني یئ تېر شل کلن جهاد کې که مونږ دغه وسله چې آخر کې مو دغه لیزري وسله درلودلی دا ټول افغانستان کې د هر مجاهد په لاس کې لیزري وسله وای افغانستان کې به مقاومت څومره وخت دوام کړی وای جواب راکوئ څومره وخت به دوام کړی وای طالبانو که دا لیزري وسله په ټول افغانستان کې موجوده وای خو دا د څه شي علت و چې موږ سره دا وسله کمه وه پیسې مو نه درلودلې مال مو نه درلود دولت مو نه درلوده نو څه